د ریاست الوزرای اقتصادي مرستیال الحاج مولا عبدالغنی برادر اخوند د هرات ولایت په زندجان ولسوالۍ کې د زلزلې له امله د ویجاړ شویو سیمو له لیدنې وروسته په یو خبري کنفرانس کې چې یو شمېر چارواکو خصوصي سکتور او د بېلابېلو برخو استازو پکې ګډون کړی و خپله خواخوږي څرګنده کړه. نوموړي د زلزله ځپلو او ټپیانو کورنیو ته د اسلامي مرد د ژمنتیا او زلزله ځپلو ته یې د مرستو رسولو په برخه کې د پوره چمتووالي ډاډ ورکړ. د افغانستان اسلامي امارت د متضرر شوي چې یعنی کوم خلک متضرر شوي دي د ژغورلو لپاره ټوله شته امکانات په کار اچولي دي او ټول اړوند وزارتونه او ادارې پر دې لګیا دي چې دوی ته عاجلي مرستې ورسوي او موږ ومیدل رسولي هم وه. د سرپنا ځایونه ورته جوړ کړي دا خو موږ کړتي وو لکه شما مسد یا بل د ترپال یا دا شیانو انشاءالله د افغانستان اسلامي امارت و دې ته ژمن دی چې دغه خراب شوي کورونو ته چې تقریبا تر 1500 د زورو څخه تر 1500 پورې به تقریبا کورونه خراب شوي د دې د پاخه جوړولو موږ تاسو ته اطمینان درکو چې دا به جوړیږي. د هرات والی هم په دغه پروګرام کې ټینګار وکړ چې خلک او سیمه ایزه اداره له زلزلې وروسته زیانمن شویو سیمو ته رسېدلی دي او د ښاریانو او خصوصي سکتور له همکاریو څخه قدردانی کوي. وقتی که اطلاع پیدا میکنیم و میبینیم به چشم سر که مردم کمر بسته بیل به دست به موتورسیکل و رخشه و سه چرخه و حتی پیاده روان است که میگویم میریم شهدا را دفن میکنیم، این بار مصیبت و بار مشکلات و بار رنج ها از شانه ما بالا میشه. وقتی که میبینیم تاجر ما خیر ما زنگ میزنه که کدام گوشه کار را بگیریم با کدام قسمت ما کمک را منتقل کنیم، فقط برای ما کوردینات بدید و نشانی بدهید، بار مشکلات و غم ها از ما به این سبب کم میشه که یک ملت عظیم، یک ملت با درک، یک ملت با فرهنگ و یک ملت با دین را در کنار خود داریم. په دې ناسته کې د سوداګرو خصوصي سکتور استازو د پیښې د قربانیانو او ټپیانو د کورنۍ د وضعیت د ښه کېدو لپاره خپل بشپړ چمتووالی اعلان کړ. دا د ونې وړ دی چې د هرات ولایت په زندجان ولسوالۍ کې د روانې اونۍ د شنبې په ورځ تر سختې زلزلې وروسته د دغه ولایت اوسیدونکو ته ډېر ځاني او مالي زیانونه اوښتي دي.